دا تاسو دې انینه نوم دی کنه، دا د پینځو کالو دی، تاسو نو خاري وي، تاسو ته دا لیکلو دا ماشومه ده چې دوه کاله مخکې دې ته شوګر شوی، دا نه همیشته مخکې ټیک ټاک و به ولر سی سپ او به تی وی سی دا چل دا چل چې دې ته دا لیکلي په خبر کې چې دا ماشومه نه څمور کوي، دې هیڅ علاج نشته، چې دا ماشومه د دواني مور کو یدي چې علاج نشته. ها به چې دې رقم دې ماشومې نه من نن کوم ټیسټ یو وګو، دې ته ریکټس بيماري ده، د کې ویټامین ډي اته دي دا یو نیم سل په انسان کې. به د دې بيماري اصل نوم ده چې دا ریکټس وو شدید ویټامین ډي کمینا یو نیم سل او دا د 0.15 یونټ په کارو چا نو ور کلی نو ته نو کې نه ولې ته دوه شر ډاکټر سره تل نه ویری شي ته دوه غرمو ته کې نه وای نه دله موږ څه شی ورک لکه نه ده ته موږ اوس کلسي ور لای اوس د کیسته څه گزاره خو نه شو نو بس سره په لور خاله نه و سره ته چې سر را وړي وسه نه نه غیر خاله تازه ده نه نه غیر اوس تازه ده خبره ورده اشته دي کنه مخکې من درې دی نه نه دلته چې سر څنګه نس سپر پر یو پرسنټ ته اوس کا کوي زه هم سره یو سره بلاس پرسنټ نه خای اکسپټ نه روخي ارسله ها د دې دا د نوخار دي نن سي دي دا تاریخ دي دا شپږ میاشتې کې رافازي دا الله نه دا نه جوړه کړي تاسو مله دی ونه تیس دا بل ماشوم دي دا د دې ماشوم نوم دي سر د دې یوسف نوم دي یوسف سر دې ماشوم لچا ډیر ستنی نه دی ورکړي ورکړې نه ډېر شی ورکړې څوک دا ډاکټر دی د بې خبر کې دی ٹھیک شو دا الکلاین فاسپټیز په 500 د تلې بي سي ار پیو ته کلی به دا کلشیم په دې کې په 2018 کې کمو ویب کې سیوا کلی کلشیم رسو تاسو چې به ماشوم باندې چې دا ډاکټر دارو ورکړ او څه چلې په کلو یاد دیو یاد دیو کنو استاد وو پرچمانی په چوبې معمول کل تاسو چې د ماشوم باندې منګه دارو به بند نه خوشو د دوه دې حالات کې نه وست نه مخکي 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 خراب خو ادوان دوه سبې بالکل دې رسې شي چې مړ پړا شو او نو دته هایپر کلسیمیا وا ٹھیک شو نو به دې معنی تاسو په پرچم باندې کړو د دینوم ایسف دې د داتلو سمېشتو دې تاسو د کم دی وي منګ د میدان نو به دې معنی به په انګریزي کې چې مول کل ریکارډ شې کو چې مول ویری ویری امپورټنت ډاکومېنټ چې دې سره ډېر هم کاغذونه وسري نو ما ته وی چې څوک ته منډي ور کوي نو نیټ پرمیشن ټو اسک فرام می چې زمانه به تاسو کوي خو مال ادروایز ایګریویټینګ ان لیډ ټو ګریو چې دا به خبر تر رسیدي چې دا به خبر تر رسیدي دا به ما د مخ کې نه لیکلو تاسو به انګلیسي او نو بده معنی نه نه ما په دې کاغذونو کې درس وو چې دا ډېر اهم اهم کاغذونه وسري چې څوک وټا منډي ورکې زمانه به ته پوس کوي ادروایز خرابيږي با او ګریو دغه شې دل درې چې قبر ته ورسي نو دې ته هایپوکلسیمیا و ریکارډډ اوف بے پی زیارت له تاسو چې خکار کړي بے والده وای چې موږ په دوي بند کړه نو څه چلو شو نو دا سوبې ټیسټ نه ورګي یني هو دا کریټیکل وټامین ډی ډیفیشینسی و په دې کې ټاکسیسټی شې و دې کو سړي دي تاسو چې سوال کوم څو کار دې پډیکټس کوي ٹھیک شو او دا څو کو جنګي هسپتال کې د مور کړي او چا مختم کتلې خو څو چې وټامین ډی ور کوي نو یو خو لک پلازما هاف لایف و اخی او کوم ډیر شوقي زمانه ته پوس کوي کونه نه یو سلور سن ور کوي او به د الله ته دوه غرمو ته کار کوي وجنی مو څنګه چې په دې معنی مالي کړي وبني ماشوم چې څوک ته منډي ور کوي زمانه به ته پوس کوي دستا سو کار نه دی نیډ پرمیشن ټو اس فرام می زمانه به ادروایز دا به خرابې کی او مو ته غشې کړي او چې دا به ګریو قبر ترس څنګه چې صدر ټول دی کار دی په دې کې یو ځل هایپر کلسیمیا و درغلی و به هایپر کلسیمیا شو به اته ماشومان ولا ډاکټرانو له ته منډي دا به قطرو مور کوي ها دا وله.